سلامونه درنو مینوالو تویر لیوال یو ځل بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. هیله لرم چې تاسې به ټول روغ جوړ او خوشحاله یاست. ملګرو د مشاعرې په دې بهیر کې ځوان شاعر نعمت الله ظهیر صاحب ته بلنه ورکوم چې په خپل ښایسته کلام یې ونازوي. نعمت الله ظهیر صاحب. پیل کوم د ستر څښتن په سپېڅلې نامه چې ډېر مهربان او بخښونکی ذات دی، د ټولو شاعرانو، لیکوالانو، ادیبانو په اجازه ارشاد. لومړی د کلام د مخه یو څو بیت عرض دی. ارشاد. زړه مې غواړي چې مې نوش سم، شرابي سم، نشه سم. زړه مې غواړي چې مې نوش سم، شرابي سم، نشه سم. یا ښه سم، خانه بدوش سم، شرابي سم، نشه سم. ډېر ښه، ډېر ښه. دومره لیرې په خلوت سم چې نه جن او نه ادم وي. دومره لیرې په خلوت سم چې نه جن او نه ادم وي. دومره لیرې په خلوت سم چې نه جن او نه ادم وي. په توبو سم، مدهوش سم، شرابي سم، نشه سم. ډېر مننه. درندانو په محفل کې سره کړنګ وهم جامونه. درندانو په محفل کې سره کړنګ وهم جامونه. جلالي سم، پرجوش سم، شرابي سم، نشه سم. ډېر ښه دی صاحب. مننه. غزل عرض ده. ارشاد. مطلب ده چې زما استاد د تګ راتګ وجوهات بل رقم دي. زما استاد د تګ راتګ وجوهات بل رقم دي. هغسې نه دي اوس د خلکو خیالات بل رقم دي. زما استاد د تګ راتګ وجوهات بل رقم دي. هغسې نه دي اوس د خلکو خیالات بل رقم دي. ته په چمن راته ګېډۍ د ګلو مخ ته راوړه. زه دلته ژوند نه کوم، دلته حالات بل رقم دي. مننه. ته په چمن راته ګېډۍ د ګلو مخ ته راوړه. زه دلته ژوند نه کوم، دلته حالات بل رقم دي. مینه پیغور، خندا پیغور ده، ناز ادا پیغور ده. مینه پیغور، خندا پیغور ده، ناز ادا پیغور ده. صبر او زغم مې نور ختمیږي، سوالات بل رقم دي. مننه. د پښتونخوا غرونه یې ولوټل په یو بل نامه. د پښتونخوا غرونه یې ولوټل په یو بل نامه. د واکدارانو سوالات یو، جوابات بل رقم دي. مننه. د پښتونخوا غرونه یې ولوټل په یو بل نامه. د واکدارانو سوالات یو، جوابات بل رقم دي. مقطع ده. ظهیره ته هم په خپل ژوند کې غمځپلی ښکارې. ظهیره ته هم په خپل ژوند کې غمځپلی ښکارې. ظهیره ته هم په خپل ژوند کې غمځپلی ښکارې. کړه وړه دې یو رقم دي، ستا احساسات بل رقم دي. ظهیره ته هم په خپل ژوند کې غمځپلی ښکارې. کړه وړه دې یو رقم دي، ستا احساسات بل رقم دي. ستا پر سپین بارخو خوله د څه کیسه ده. ستا پر سپین بارخو خوله د څه کیسه ده. ستا پر سپین بارخو خوله د څه کیسه ده. دا د مینې علامه ده، څه کیسه ده. تورې سترګې دې د چرسو سرخانې دي. تورې سترګې دې د چرسو. تورې سترګې دې د چرسو سرخانې دي. سپینه خوله دې میکده ده، څه کیسه ده. تورې سترګې دې د چرسو سرخانې دي. سپینه خوله دې میکده ده، څه کیسه ده. سرکۍ شونډې دې نازکې تر ګلاب دي. نازکې تر ګلاب دي. سرکۍ شونډې دې نازکې تر ګلاب دي. غونډه زنه دې مڼه ده، څه کیسه ده. مننه. سرکۍ شونډې دې نازکې تر ګلاب دي. غونډه زنه دې مڼه ده، څه کیسه ده. باڼوګان دې لکه غشي د کمان دي. باڼوګان دې لکه غشي د کمان دي. باڼوګان دې لکه غشي د کمان دي. نن دې بیا ژبه تیره ده، څه کیسه ده. مننه. باڼوګان دې لکه غشي د کمان دي. نن دې بیا ژبه تیره ده، څه کیسه ده. مقطع عرض ده. د ظهیر غزل شیرینه ده تر قندو. د ظهیر غزل شیرینه ده تر قندو. هر سیلاب مصره بره ده، څه کیسه ده. د ظهیر غزل شیرینه ده تر قندو. هر سیلاب مصره بره ده، څه کیسه ده. ستا پر سپین بارخو خوله ده، څه کیسه ده. دا د مینې علامه ده، څه کیسه ده. یوه نړۍ. مننه. هر سیلاب مصره بره ده، څه کیسه ده. دا و ځوان شاعر نعمت الله ظهیر صاحب چې په خپلو کلامو یې ونازولو. د ده نه یو جهان مننه.